ديسا خراب رونا دوم لا يقي وبو ما خلاص بيجو يدر السلام عليكم امید لرم تور من حال بخير جو رے گانو کو تن کو ڈاٹے منگا بریکوٹ بازار نمخ کے لکشان کے انتظام بستے وا اتیر بلاک کی تاس اوکت چمنگا دل تک یہ مرگلی لرا گلی نواب رور لا اگر سر انگا دل دستے وکا اس را پاسی دو سہر دا وقتا انشاءاللہ زان بسٹ کاؤ اور زان با ریڈی کاؤ اور دا ویو چک کے خزب دس نسل پر غالا زمان رشپرا گئی دخوا بس ہر چاہتا نن نصیب کی گی داسے سن پہاڑا یو مرگرے ورگا ملو شی دا دیر وقت نے ماتے ویل نواب بھائی چیزا مون زی لگا شی او دلتا مون سر شپو کئی دا مون دا دی پلر آگلی وہ دی سر مون شپو کا دے گا انشاءاللہ ویو چک کئی مو زین در تخیل دا دی کور سر چکم دا ویو دا کم زین دی دا گا پول بتا سو کو رہی نن او دی زین او مون دا بیازو انشاءاللہ تل بازار تا بزو مرار تا پاس تا بزو باگ گو رہی ماشاءاللہ حمید رو رم ولار دے پاسے دے بالکل پاسے دا بلاگ میں کنٹینیو کو او ماشاءاللہ یخنی لگا کڑے رہا لگا لگا شتا بر جسونا با برز عمر بڑیری گی اما عمر بڑیری گی ماشاءاللہ حمید مکمل زان پیک کڑے دے بات پتہ وچے ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا چک کئی گورا دا خشاک زیر دلتا خشاک بھی سیدا دیکھو گیس میس وغیرہ دلتا سم نشتا رہے صرف و صرف خشاک اور بلی پلتا کیا گڑی بیزی تڑی دا مخامخ کمرہ کی غیب بیزی دی دن نہ ٹولے آغا گڑی دی ور سرا چیلے دی ور سرا او دی لاستا میندا زیرے لان دی بو بی کی خ زبردست سن ڈکتے مکمل جانم دیکھ لو مٹ گئی دوریا دا زما چپل نه وګورای زبیگا راغلم ما ځان سره اغه زینا شرټس وغیرہ را واخسته خو غمه چینج را خستری په غلطه لاړم نو اوس چې کوم یو دی زبون دی ډریس اف کیه ما نور څه سامان ټول گاڑی کې پروت دی اغه زینا مونږ را کوشو ولې چې دلته ما ځان سره په شوش را واخستو ته ولاندې مخلاصه مو وینځم او ځان وم فرش کوم ولک مکمل سندری بم تاسو ته خیم او خبره ترې وم تاسو سره شیر کو او آرام سره غرزو را غرزو ماشاءالله حامد بھائی بہت اچھا ولاگنگ کر رہے بہت اچھا ہوئے پغرونو برا اوڑم پسندو نو برا اوڑم پغرونو برا ماشاءالله حامد بھائی مبارکی میل نه در کړي مبارکی ماشاء اللہ ولاگنگ اسٹارٹ کرے دے اور ولاگنگ صرف اور صرف پلار صرف آئی فون دے ہاں نو دیر دیر مبارکباد درد ہے ہم اور اللہ ادھر کا نور ہوں کامیاب کا اور بس دا زمون دا پارا دا خوشحال ہے خبر ہے زمون مرگری تمہ مخ کی ترقی کی اللہ نور ہوں کامیاب کا زمون دا پارا دا آمین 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 اوڑم پسند نو برا اوڑم زتا لچی رازم پا پبرا زنو برا ہر سانس کا ہر خواب کا امید کے ساتھ جڑی ہر بات کا شکریہ ماشاءاللہ لگ لگ نور ہوم پر رکھا تو شکرون باندھے ہو گورے برا او بدل تو خود زبردست اس تک اشنے او بو بیگی مونگا مخلاصو کا بالکل زانم فرش کو واپس زو روم سیٹ تھا کور سیٹ تھا سیدہ روم نہ دے کور دے جاؤں گا پارا گٹ او زو بس ان شاء اللہ دا گورا غزان ہاں غزان دی غزان خلاش نہ دی نو ان شاء اللہ دا ٹول بوٹی دا غزان ہوئی دا مخامخین دا دام غز دے او دا غم غز دے حمید زمونږ کله شرط کو غوري ډیر غړغړ پټي وي ندی بس دا نارمل سایز دلته واړه
اسے پٹی جوڑ کڑی دی بس دا سائز دے صحیح دا لک شاندین دا در دی پٹھے دے دا کانی چی پراتی دا ہم دا دی پٹھے دے اسے پا سٹپ بائی سٹپ دا دی پٹھے دی ماشاءاللہ ما مخلص درن واشروم کے ہم وینزل شو تو بس ذہن کے میں آئیڈیا رہا مگر کا بہر وینزا اور این موسم انجوائے کا یار انتہائی زبردست مزہ کئی واشرومون کو پی خبر کم سارے اخوال تو اسی مونگا ہم دیر دا یوز کو دلتا خو مونگا نیچرل بیوٹی لرا گلی یو نخواہ مخواہ چھے سا نیچرل گورو سا نور سو فیل کرو ماشاءاللہ نواب روڑ زمو ڈھیر زیاد خدمت کئی ہو بس ڈھیر ڈھیر مننا سحر ناشتہ تیار شو نواب بھائی ناشتہ روڑا او گورے گران کو تن کو سحر ناشتہ منگو کڑا دا نواب بھائی دا خورشید بھائی ڈھیر ڈھیر زیاد مننا کو منگا دل تشپمو کا انتہائی ڈھیر زیاد منگا چسم رہن دا دی شکریہ دا کو کام دا دیر پمینو پا محبت ماں دی مون سر دلتا ناستا پاستا کدا دی زیو مولی زکا دیر جاتا مزا دلتا را کولا دلتا زکا ایسارو چه دی زی دا ماحول دیر جاناناو لانی سین بیگی او بودی او دلتا دی مہمان نوازی و مون سر نو انشاءاللہ مونگا ورداو چه پی خور دا ہم تاسو را چکر شای او گپ شبی والتا مولو او نوابا دیر دیر جاتا مننا عزت من شای قدر من شای یو جہان مننا خوشید بای اسلام یو جہان مننا نندی چوٹی کڑی دا بیا سکول نا چوٹی ہونے کی سای دا بس دا لسم دے دام پاس کے انشاءاللہ او بیا بس ارادہ رشتہ سے کالج مالج تو بجے دل تک کم کالج دے بل خدا سے بل خشیر انگلی یونیورسٹی دا دل تک کالج کو ادا سے نشتہ رے امید دے دے ربا چی دی جنو مونگو اس مخ کی زو گاڑے مونگو آغا روڈ کے نارے ال تو درولے دی جنو پیدل زو نو دیری زبردست سندرے نلارے باندے رازی آغا مگو رہی رازی رازی مونگا خپل سفر هم انجوئے کو او بس پارا مرام روان یو دا وګورئ ښه دا زمونږ لاره ده په دې لارو باندې د شپې ټایم مونږ راغلي وو هغه تاسو نه وې کتلی خو اوس وګورئ یار کچھ بھی کہو پہاڑوں میں جانے کی بات ہی الگ ہوتی ہے کٹس نہ بغیر بل کار نشتر ہے شاٹو نہ دیو شاٹو نہ دی پیخور کی غنمان دا ٹیم مکمل اور بلے شو لوونا ہوم شو تریشل ہوم شو بوسنا ہوم سنبھال شو دل تو سم لشن دی خا مدینہ تاسو کوی هم دا کور دی وینه دا کور نه ولی چونته دومره ائیډیا نشته دی وی چې دا مونږ لرګو د پاره دا ځی سیټ کو چې دلته مونږ لرګي پکې کیدو یخنه دا پاره او نور سامانی بس دا کور وغیرہ غا نور فالتو سامان چې هغه دلته پروتي بس خشاک شو مزل کی تکړه کنا لالا لالا اصل کی خوراکم لک ډیر کړای ده کنه او او چې لک پیپړو کوم سا غډه وډه کیږي نو ان شاء الله سمسله نشته ها سیټ یو دا دا ګور دا دا بس کړی دا مړه تکړه ده بیګای دا سیدا پنجادارو کې تیند کو نه واله رورا ما دې عمر بریکو نه لګې نو نه به راوړې دا مخمخ پل دے گورا کانی ورتی خی دی لرگو باندے خواہ لرگو باندے لاندیم لرگی خی دی بے اگر لگ شانتی سے موٹر شوری دی اب لاکی جوڑ کرے دے خود دیر زبردست لاغلے دے خواہ دلتا زیاد تر سمرہ ہم کورونا دی دا سی پلونا دی ٹول دا لرگو دی مونگا 15 منٹس واکنگو کو روانیو اور خیرہ کی رو رسیدو داری آسے اڈلا نوابا ماشاءاللہ ہر صد لرگی دی پلون ہم دا لرگی دی
کورونه هم دل لرګو دي هر څه دل لرګو دي ها اوندا مزم وی بس دومره کندونه ما لیده دی سندونه نه بیا با دت شي نو بیا با کور کې کې نه ایم نه تکړه شي زر راځي را پاسه شابای شابای اوس پم پته لګی ها د سیره سو بخی کې لالا 18 نه سیره دو سیره بخی کې کنه ها دا تکړه سړی دی ماشاءالله ماشاءالله دې قتل موږ نه مخ کې رسیدلې ها واو یار دیز نو ډیره زبردست ویو راځي یای خوله تا ټول د دیار لرګل کېدلې خچا پیر دا نختری دي نختری دام نختری دغم نختری دي دام نختری دي دریو لاګو شو خپه دې کپړو کې هغه تاسو وکتل او دا به زوس چینج کوم ها لازم خوشاله سي عزت منشي مونږه کومرات پله خوروانی گو خورشید بھائی ډیره مننه مونږ سره دیزی پورې راغلو یو جهان مننه خوشاله سي ګرانو کتونکو ما کپڑے خپل چینج کړی مکمل اغینه مونږ روان شو نواب بھائی دینه او دا مونږ لګل لوټی لګی دی سیدا لوټه پکاري مونږ کیمپینګ کوو هغه پر پکاري او بالټی سیدا نو ان شاء الله تعالی دا ولګ مونږ دلته هټ کو ولې چې بیا زیاتیږي ویډیو چې سمره لنت کیږي نو مونږ وایو چې پارتس پارتس کې مونږ اپلوډ کوو تاسو ته کومرات په پارتس پارتس کې مونږ تاسو ته اپلوډ کوو تاسو لپاره ډیر خوند او مزه درکای نو ان شاء الله تعالی اوس دا مونږ دي زینه دا لوټه الو او بالټي وغیرہ الو نو ځان سره چینل ضرور سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او نیکسټ پارت انتظار کوئ دا الله پامان خاص خوشاله باټولو صحیح